da, stați că fruit shop, nu se de dry fruit shop. Ramangadi Ashraf Trader. Ashraf Trader. Ji ji. Ha. O da samne chik 10 she da ti tatav sa vaya. Da pata sara. Ha pata sara. Pata sara. Da da pata se sang judi da rasne judi gi. Da re chini ne judi ga unor se chemical pa ki judi gi sai da. Ha. Da khalak nan sa vadi wajun na par istemal ai. Ha. Wajun le udi. Ha. Ma shuman em dero khri. Ha ma shuman em da kai. She der behtarin she re. Sai da. Ha. Da ba pakwa khalak bo wajun ki istemal nan sa ba re waj khalak rawa ba sai. O da sang ta kilo sang var kawa. Da ho pa bazar ke 300 shil rupai kilo de. Ha. Manga dal ta 200 sal rupai kilo var. او دا دمره قیمتي شاید کنه چې په دې باندې ګلپانې غانه جوړه کړی دی چې پتاسا یې پتاسا ها بالکل صحیح دمره قیمتي شاید دا دته وځ پتاسا وایي خندا 420 باندې کیلو شولا دا به تاسو ته 240 روپیه لامه خو 240 باندې دښ او دا زیات تر خلک چې تاسو نه څنګه په ګرمه کې وړي که په سړځه کې زیات تر دا په ګرمه کې ډېر چلی خو په ګرمه کې واده سیزن دی کنه لکه کو دونه کوي خو خو دا کې دی چلیږي په لوک استعمال وغیرہ وغیرہ دا او دا چې کوم وایټ کلر دی او یلو دی دا غندې په کلر چولې دا په کې کلر راځي دا کلر څه نقصان نه خونه دی کنه دا فوټ کلر دی دا ها دا فوټ کلر دا خدا فوټ کلر دی فوټ کلر ټیک شه ټیک شه او دا چې دی نو تاسو د کم ځای نه لکه خپل جوړ وای کړ بل چانه راوړا دا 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 مونږ د کمپنی نه راوړو چې کم ځای نه خاص ها لکه کم ځای کم دی کم ځای زیات دا په پیر ودايه کې مشتاره جوازار کې ها ها صحیح ده ټیک شه ټیک شه ټیک شه